السلام علیکم، زه سلطان محمد سرويم. پام وکړئ د ازادي راډیو دغو سیمه ایزو او نړیوالو خبرونو ته. د عراق صدر اعظم د ملي ژغورنې د حکومت د جوړولو غوښتنه رد کړه. دغه غوښتنه اکثره سنیانو ترې کړې وه. نوري المالکي وویل د دغسې یو حکومت جوړول به یوه کودتا وي. مالکي چې د شیعګانو څخه دی او دوی په عراق کې اکثریت دی، وویل چې د یوې اونۍ په ترڅ کې د نوې کابینې د جوړولو ملاتړ کوي. واشنگتن د نوري المالکي د دغې خبرې هرکلی کړی. د امریکا بهرنیو چارو وزیر وویل مالکي د حکومت د جوړولو قانوني پروسې ته ژمن دی. بلخوا ملګري ملتونه وایي د عراق او شام د اسلامي دولت ډلې په مشرۍ د بغداد لور ته د یاغیانو د پرمختګ راهیسې څه د پاسه زر کسه په جګړو کې وژل شوي دي. دغه ډله له القاعده شبکې بېله شوې ده. د سومالیا په یو هوټل کې چې د دغه هیواد سرتیري او د افریقایي اتحادیې په چوکاټ کې د جیبوتي سوله ساتونکي عسکر پکې اوسي، نن د چاودنو او ډزو غږ واورېدل شو. د الشباب وسلوالې ډلې د برید ادعا وکړه. دغه ډلې وویل چې د دوی مجهز مجاهدین چې ورته یونیفورم یې اغوستی وو په بلوبارد ښار کې د امالاو هوټل ته بیا ننوتی دي. عیني شاهدانو رویترز خبري آژانس ته وویل د الشباب جنګیالیو د هوټل په دروازه کې څو لاسي بمونه وغورځول او بیا ورداخل شول او په ډزو یې پیل وکړ. د مرګ ژوبلې شمېر د دغه خبر تر برابرولو معلوم نه و. پولیسو او د افریقایي اتحادیې سوله ساتونکو ځواکونو سیمه محاصره کړې وه. د سودان حکومت د هغې یوې ښځې د بیا نیول کېدو د لانجې په ارتباط چې مسیحي شوې، د امریکا او جنوبي سودان سفیران ور وغوښتل. د سودان لوړ رتبه امنیتي مقاماتو پرون وویل د مریم ابراهیم یحیی په نامه دغه ښځه وروسته له دې چې د اعدام له حکمه یې بد شوې وه، هڅه یې وکړه چې له خپلې کورنۍ سره امریکا ته وتښتي. د سودان لوړ رتبه امنیتي مقاماتو پرون وویل د مریم ابراهیم یحیی په نامه دغه ښځه وروسته له دې چې د اعدام له حکمه بد شوه، هڅه یې کوله چې له خپلې کورنۍ سره امریکا ته وتښتي. استیناف محکمې د مریم ابراهیم په حق کې د اعدام حکم لغوه او هغه یې د تیرې دوشنبې په ورځ خوشې کړه. هغه ځکه په اعدام محکومه شوې وه چې له خپل مسیحي میړه سره یې د واده لپاره مسیحي دین منلی و. سوداني چارواکي وایي نوموړی یې د بې ساري نړیوال فشار په نتیجه کې خوشې کړې وه. او یونسکو یا د ملګرو ملتونو د فرهنګي چارو ادارې هغې یوې لرغونې لارې ته د نړیوالو میراثونو وضعیت ومانه چې د لاتین امریکا په شپږو هیوادونو تیریږي. د کپک نان په نامه دغه 23,000 کیلومتره لار د ارجنتین، بولیویا، چیلی، کولمبیا، اکوادور او پیرو په هیوادونو تیریږي. دغه لاره د لاتین امریکا له واورینو اوچتو غرونو نیولې تر شنو باراني ځنګلونو رسیږي. د ملګرو ملتونو د فرهنګي چارو یوې چارواکې نوریه سانز وویل د قطر په پلازمینه دوحه کې غونډې دغه پریکړه په اجماع د آراو ومنله. درنو لیدونکو، د نورو مهمو خبرونو، رپورټونو او مرکو لپاره د موږ پته مه هیروئ. ازادي راډیو دات کام. مننه. آباد اوسئ. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټول ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 2 شپږ نوي او اف ام 3.5.